پتا به خلګي او ګران بوي دوکه به درکي د پرښتې غوندې انسان بوي دوکه به درکي اوږدې تسبې ذکر اذکار د خدای ثنا به وایي د شیخ بزرګ او پیر په شان به وي دوکه به درکي د ننګ غیرت تورې میړانې افسانې به وایي شډل بډل پښتون افغان به وي دوکه به درکي ته به ګمان کړې چې بېوسه دي خواران خلک دي د غلو راغزنو سرداران به وي دوکه به درکي خوند د حجرې جومات خو ځکه اوس اوبو وړی دی د کلي مشر به وي خان به وي دوکه به درکي چې ګډې وډې کلمې په زوره زوره وایي په دا ویرېږم چې شیطان به وي دوکه به درکي په چا کې ننګ غیرت پښتو اخلاقه نه دي پاتې د کور سړی به وي خپلوان به وي دوکه به درکي پتا به خلګي او ګران به وي دوکه به درکي د پرښتې غوندې انسان به وي دوکه به درکي